زکم با زندگی در تانڈالی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے گران او درنو مینوالو دا رنگین نظم په आवाज د عطا الرحمن مخلص او شاعر دی ډیر ګران او محترم ورور نسیم هیران او ریکارډینګ المکه سټوډیو ڈی آئی خان سټوډیو رابطہ نمبر 0348 97 72 788 والسلام. زکم با زندگی در تانڈالی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے کتا کړي خطا وینو هغه ګناه دې زماسي کتا کړي خطا وینو هغه ګناه دې زماسي ماستا په سر قبول دې سختي خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے زکم با زندگی در تانڈالی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے داستا پوشانی مینا خو پژوند کی چارا نکړه داستا پوشانی مینا خو پژوند کی چارا نکړه کچنکړه ما دا ټولا دنیا گئی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے زکم با زندگی در تانڈالی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے زستا پسر آباد یم داستا پسر باچایم زستا پسر آباد یم داستا پسر باچایم لتا سارا پیوان می خوشالی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے زکم با زندگی در تانڈالی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے ناسم هیران لیکلی دا مخلص په خوش آواز دی ناسم هیران لیکلی دا مخلص په خوش آواز دی سیوا نوای تورتا سلگئی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے زکم با زندگی در تانڈالی خواج مرجانے بستا دی خدای لاری راتا ژوندی خواج مرجانے
جانې بستا دی خدای لارې راته ژوندی خوږې مور جانې